د بلوچستان رولر سپورت پروګرام تر اتمام لاندې تیر ورځ په کوټه کې و دستوره وسوه. په دستوره کې حکومتي چارواکو د خیر ښېګڼې د ادارو مشرانو د شرولې نمائندګانو او د ژوند د بیلابیلو برخو سره تړاو لرونکو په ګڼ شمېر کې ګډون وکړي. و دستوري ته وینا کوونکو ول چې د دیموکراسي ګټه تر هغه وخت پورې تر ولس نه سي رسیدلای چې تر څو حکومت واک او اختیار و بلدیاتي ادارو ته نوي رسولي. پر دې محل په خپل وینا کې د اطلاعاتو لپاره د اعلی وزیر سلاکار سردار اعظم احمد بړي چول چې پر لاندې کچه د پرمختیا د کارو څخه په ټولنه کې ترقی راتلای سي. هغه د یورپي یونین مننه وکړه چا چې د حکومت بلوچستان په مالي کومک د بی آر اس پی د لارې په صوبه کې د پرمختیا او د ولسي ښېګړې بیلابیل پروژې پیل کړې دي. بلوچستان تقریبا نن څلور دېرش مختلف ډسټرکټ دي. په ګرد ډسټرکټ کې بی آر اس پی شاید څه کار کولی شي یا نه شي کولی، هغه د فنډنګ په حواله باندې، د فنډ اویلیبلټی په حواله باندې چې څه دوی ته دستیاب دي، فنډ په هغه حواله باندې دوی خپل کار کوي، او کم ډونر کم دغه چې دي ارګنایزیشنز چې دي یا ډونر کم ملکونه چې دي، هغه دوی ته وایي چې فلانی فلانی ډسټرکټ کې کار وکړي، ولې هغه خپل اول اسسمنټ کړي چې په کوم ځای کې ډېر زیات ضرورت دی، ډېر ځای کې غربت شته، په غربت په علاقه کې دوی کار کوي، لګیا دي چې په کوم ځای کې شوز ته ټریننګ ورکړي، لیٹریسی تعلیم یافته یې کې لیٹریسی پورته کې، القانون ته د هیلتھ په حواله باندې څه فیسلټیز ورکړي، او علاقه ډیولپ کړي، او د سکیمونو جوړ کړي چې هغه د ګرد کمیونټي لپاره فائدہ مند وي. د بلوچستان رورل سپورت پروګرام له خوا دستوري ته وویل شو چې د ترقی هر پروژه هغه وخت پر مخ تلای شي کله چې په هغه کې د ولس ګټ په پام کې ونیول شي. په دې اړه نور حال د بی آر اس پی پروګرام ډایرکټر فتح شاه عارف صداعش را ده بیان کړی. رورل سپورت پروګرام چون کې په بلوچستان کې تر ګرد یو غټه یو فعال اداره ده، او دا ټیم تقریبا په 15 ضلعو کې پر مختلفو شعبو کې د ژوند مختلف شعبې چې د پراغو باندې کار کوي، او په هغه کې اجوکیشن دی، او خاص دغه چې دی هغه د غربت د خاتمې لپاره، او د هغه سره نورګر د سیکټر سې دی لکه ایجوکیشن دی، هیلت دی، لایولیوډ چې دی، او بیا دا غرنګ دا غ سره د فارست غدی سونی مهمه شوبې دی پاغو ګردو کې. خو لیکن د کار دغه دادی چې کار لږ د نورو ادارو سره بدل دی، یو دادی چې د ګورنمنت سره همیشه د ګورنمنت سره په مشاورات باندې کم کار کوي، هغه د ګورنمنت سره په مشاورات باندې چې هغه ریسورسز چې د ګورنمنت د خوا او د دې د خوا چې هغه ریسورسز پراپر ولګیږي او پر ځای ولګیږي، ریسورسز د زیات سره بچاو شي. او دویم دغه دادی چې موږ چون کې هر کار چې کوو هغه موږ پر کمیونټي انسټیټیوشن چې کوم یاد لو خپل خلک چې دغه په هغه شرکت چې دغه چې تر څو پورې موږ یقیني نو کو تر هغه پورې موږ وایدا کار چې دغه پایدار نسبته ده. دلته خبره ده د وینه ورده چې د پلانینګ کمیشن د ورستی رپورت لمخې په بلوچستان کې نږدې 15% خلک نن هم د غربت لکه لاندې ژوند کوي. د وینا کوم په وینا کا حکومت او د خیر شګړې ادارې دغه ډول په ګډه سره کار وکړي، نو امکان دی چې د غربت دغه کچه به کم شي. ایوب ترین، مشال ریډیو، کوټه.